جنرال سمیع سادات وایي د امنیتي او دفاعي ځواکونو د انسجام بهیر پیلوم. په سلامونو مو ورکلی کوم د اف جی نیوز چینل درنو لیدونکو. سلام، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. پام راګرځوم د دې ساعت مهم خبر ته او په سر کې یادونه کوم ملګرو که مو چینل نه وي سبسکرایب کړی د مهمو خبرونو لپاره در سره اف جی نیوز چینل په درنښت سره سبسکرایب کړئ. جنرال سمیع سادات وایي داسې ښکاري چې ورځ تر بلې د طالبانو د حکومت او د مخالفانو ترمنځ یې د جوړجاړي لپاره د سیاسي حل دروازې مخ په بندېدو دي. وروستیو کې په بېلابېلو ولایتونو کې په مختلفو نومونو یو شمېر کسانو د طالبانو حکومت ضد وسلوال پاڅون پیل کړی، خو تر ټولو تازه یې د افغانستان د مخکني وسلوال پوځ د یو لوړپوړي جنرال سمیع سادات څرګندونې دي چې وایي دوی نور اړ دي چې د افغانستان د خلاصون لپاره لاس په کار شي. ښاغلي سادات ته په یو منسوب صوتي پیغام کې له اوسني حاله د افغانستان د ژغورنې لپاره به له هرې وسیلې کار واخلي. د ښاغلي سادات په یو غږیز پیغام کې چې د خبریالانو په یو واتساپ ګروپ کې خپور شوی ادعا شوې چې طالبانو د افغانستان دښمنانو هغه هیله پوره کړه کومه چې له افغانستانه د کادرونو د تېښتې او د بنسټونو د ویجاړۍ لپاره درلوده. په دغه پیغام کې ټینګار شوی چې یوه میاشت وروسته د امنیتي او دفاعي ځواکونو د انسجام بهیر پیل شي. نوموړي په خپله رسمي فیسبوک پاڼه د دې موضوع په اړه خپاره شوی راپور تایید کړی دی. امریکا غږ آشنا راډیو په خپل یو راپور کې د ښاغلي سادات ورته خبرې راخیستې او ویلي چې امریکا غږ سره یې په مرکه کې دا خبرې کړې دي. د اف جی نیوز چینل درنو لیدونکو، دا و زموږ د دې ساعت چمتو شوی خبر. تر بیا ښې چارې، د الله په امان.